چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وی چې دا خوخی بوټی انجیر یعنی انزر نو هغه بیا بالکل ٹھیک یعنی په هغه کې به شک و شبهات سره نه وي او چې په قرآن کې بیا ذکر راشي د انزیر په انجیر په حوالے سره یقینا چې ډېرې زیاتې فائدې دي بلها بینیفیټس دي پکې نن درته د انجیر په حوالے سره خبرې اترې کوم غوږونه کولو که حیران به پاتې شي کم ماشومانو چې حافظه کمزورې ده ذهن یې کمزورې دی سبق کې درې څلور انجیر راوړه د شپې ورته په اوبو کې اچوه سهار چې راپاسي د هغې اوبه چې کوم دي هغه هم په اوس کا او انجیر چې کوم دی هغه هم په نهاره باندې وکړه بلډ پریشر شوګر کولیسټرول جوړونو درد د ملا درد معده کې د مسله ده چې څومره په وجود کې ستا مسلې دي یو حلې دی او هغه حلې دی انجیر د انجیر انتهایي ډېر زیات بینیفیټس دي ډېرې زیاتې فائدې دي که مونږ غټې غټې څومره بیماری وګورو که نه نو دا څومره چې بیماری دي که نه په هغې کې دا انتهایي ډېر ښکلی کار کوي الله سبحانه و تعالی په دې کې ډېرې زیاتې فائدې کېښودې دي انتهایي ډېر زیات دی کوم هغه خلک چې د هغې جسمانی طاقت کمزوري وي انتهایی کمزوري وي زه ورته شرطیان دا ویمه انجیر چالو کا وخوره هفته پس ګوره خپل قوت مدافعت ته دې ګوره بالکل توانایی به ستا په وجود کې راغلي ستا وجود ته به یو خوشحالي محسوسه شي ستا وجود کې چې کوم د وینې سرکولیشن دی یعنی د وینې د پاکوالي ډېر مهم او اهم کردار په هغې کې دا ادا کوي ستا په حافظه کې ډېر ښکلی کردار ادا کوي ستا په نظر کې ډېر ښکلی کردار دا ادا کوي نو هم نن نه انجیر په حوالے سره اسلامي ډېرې زیاتې خبرې دي څنګه چې ما په شروعات کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام صلی الله علیه و آله وسلم خبره وکړله نو هم دغه حساب په قرآن کې هم ذکر راغلی دی ویل کېږي چې په قرآن کې په الله تعالی قسم خوري انجیر په حوالے سره ډېرې زیاتې فائدې د هغې د طریقې استعمال په حوالے سره هو منفرد منفرد خبرې دي او د یو ریسرچ مطابق چې کومه خبره ډېره زیاته کېږي نو هغوی همدغه خبره کوي چې څلور یا درې یا دوه دانې راواخلي او په اوبو کې کېده او سر پې د پاسه کېده ګیلاس کې او پرېږېده سهار چې راپاسي هغه اوبه چې کوم تا انجیر پکې کېښودې دي هغه هم اوس کا او انجیر هم ورسره وخوره د وړو د پاره خصوصا د مشرانو د پاره انتهایي ډېر زیات زبردست چیز دی ګران دی وجود ته ډېره غټه فائده ورکوي ستا په وجود کې چې کولیسټرول کم دی یعنی ستا په وجود کې چې کومه چربی ده د هغې د ویلې کولو لپاره انجیر استعمال کا د انجیر ډېرې غټې فائدې که ستا قبض وي په معده کې د نظام انهضام په حوالے سره هم ډېر زیات کار کوي نو چې ستا معده ټیک شي نو آلریډي به ستا قبض مبض هر یو سیستم به دې ټیک ټاک شي دا خو ستا نظام چې کوم دی د هاضمې د معدې هغه ټیک نه دی نو چې کله ستا معده ټیک نی نو ستا ټول وجود چې څومره دی که نه نو دا به په ډیپریشن کې مبتلا شي ستا ته به انزایټي وشي ته به ډېر زیات ډیپریشن کې مبتلا چې اوس څه چلو کم دوایانې به خوري وي نښتې به لګیا وې انجیر چالو کا ډېرې غټې فائدې دي کوشش زموږ هم دغه دی چې تاسو داسې ویډیو ضرور چې تاسو ته فائده ملو شي کوشش کوو وخت په وخت باندې به تاسو سره هم دا ویډیو شیر کوو تاسو ته فائده وشي ډېره زیاته مننه ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ الله پامان.